نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم دا ژوندون راډیو تلویزیون ډیرو درنو مینوالو لیدونکو او اوریدونکو پانی کو هیلو او نبوی ډالۍ مو هرکلی کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوښیم چې دا قرآن پوهنې له دې مهمې خپرونې سره یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې یم. درنو هیوادوالو، د لوی څښتن تعالی څخه ستاسو ټولو لپاره د ښه ژوند امید کوم. الله دې وکړي چې په وطن کې مو تلپاتې سوله، ارامتیا، یووالی او اتحاد په برخه شي. په تیر درس کې مو د قرآن عظیم شان په هغه برخه باندې بحث درلودلو چې قرآن د ټولنې د ستونزو، د ناخوالو، د بدیو او بدبختیو ته د پای کې ښودلو یوازینۍ وسیله او ذریعه ده. د قرآن عظیم الشان په تطبیق او عملي کولو او په تنفیذ سره زموږ ټولې ناخوالو ته د پای ټکی کېښودلی کیږي. د دې لپاره کار په کار ده، دیني علما، چارواکي، متنفذین، یعنی هر مسلمان چې په قرآن عظیم الشان ایمان لري باید د دې لپاره مشترکاً کار وکړو. دا د محدودې طبقې د خلکو کتاب نه دی، دا د ټولو مسلمانانو کتاب دی او په نفس الامر کې دا د ټول انسانیت لپاره کتاب دی، د ټول انسانیت رهنما او مقتدا دی. د هرې طبقې خلکو ته قرآن عظیم الشان لارښوونه کوي او د هرې طبقې خلک که څومره لوړ علمونه هم ولري هغوی قرآن ته په ایمانی برخه کې، عقیدوي برخه کې، په عملی برخه کې، په ټولنیز او اجتماعي برخه کې اشد ضرورت او اړتیا لري. قرآن یوازینی کتاب دی چې کتلی عبادت دی، لستلی عبادت دی، عمل پې کول عبادت دی، غوږ ورته نیول عبادت دی. دا خصوصیات یوازې د قرآن عظیم الشان دی. قرآن عظیم الشان هغه کتاب دی چې که تا ورسره په دنیا کې ملګرتیا وکړه هیڅ کله قرآن تا یوازې نه پرېږدي. په دنیا کې تا ته راهنمایي کوي، تا ته لارښوونې کوي او باعث د الهي انوارو، د برکتونو، د رحمتونو ګرځي. په قبر کې، د برزخ په ژوند کې ګټور تمامېږي، په میدان حشر کې شفاعت کوونکی تمامېږي. تر هغې قرآن در سره ملګرتیا کوي تر څو چې انسان او مسلمان تا جنت ته ورداخل کی. دا یو داسې بهترین ملګری دی، شفاعت دی کوي. هیڅکله هم په نیمایي لاره کې قرآن عظیم الشان خپل خلک نه پرېږدي. په کوم ځای کې چې د قرآن عظیم الشان تلاوت کیږي دا سیمه د اسمان ملایکو ته ډېر روښانه معلومیږي. د قرآن عبادت، د قرآن تلاوت، د قرآن لستل تر ټولو بهترین عبادت دی. الله تبارک و تعالی د ټولو عباداتو په پرتله د قرآن عظیم الشان په خدمت باندې ډېر زیات خوشحالیږي. هر برخه د خدمت چې وي، که هغه د الفاظو برخه ده، که هغه د لیکلو برخه ده، که هغه د کتابت برخه ده، که هغه د تجوید برخه ده، که هغه د ترجمې تفسیر برخه ده، کاغه د تطبیق او د تنفیذ برخه ده، د اجرا برخه ده، الله تبارک و تعالی په دې ډېر زیات خوشحالیږي. او د ټولنې ټولو ناخوالو ته، ټولو بدیو بدبختیو ته چې د پای ټکی کېښودلی شي هغه یوازې قرآن عظیم الشان دی. په دې کې اجر دی، بهترین عبادت دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم څو لن احادیث په دې حق باندې په نننی درس کې ذکر کوو. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ وایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دی، من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه والحسنه بعشر امثالها. چا چې د الله تبارک و تعالی د کتاب یو حرف ولست،
یو حرف فله به حسنه الله تبارک و تعالی دته په دیو نیکی ورکی والحسنه بعشر امثالها او هر یو نیکی لس برابر ده یعنی په یو حرف باندې چې موږ د قران عظیم شان لولو لس نیکی په الله تبارک و تعالی راکوي دا خصوصیت یوازې د الله تبارک و تعالی په دې کتاب کې ده د دنیا هر څومره معتبر کتاب چې ولولې د هر څومره لوړو شخصیتونو کتاب چې ولولې هغه کې دا کمال او دا خصوصیت نشته دا خصوصیت یوازې او یوازې د قران عظیم الشان په لستلو کې ده په یو حدیث کې دا خبره ډیره روښانه ده او ډیره څرګنده ده رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې لا اقول الف لام میم حرف زه داسې نه وایم چې الف لام میم چې موږ تاسو لولو دا به یو حرف نه بلکې الف حرف ولام حرف وميم حرف الف یې بیل حرف دی لام یې جلا حرف دی او میم یې بیا لپسې جلا حرف دی یعنی که موږ او تاسو وایو چې الف لام میم دیرش نیکی پی الله تبارک و تعالی را کوي یو بل تشریح چې علما کرام دلته کوي ګورئ یو خدا برخه ده چې الف لام میم درې حرفه ده کله چې موږ او تاسو دغه الف ادا کوو الف لام میم الف بیا خپله درې حرفه لیکلی کیږي الف ا لام فا الف دا الف درې حرفه ده لام لام مینځ کې الف بیا میم دا په خپله درې حرفه ده میم میم یو یا بیا میم دا بیا درې حرفه ده مجموعا چې موږ او تاسو وګورو الف لام میم نه حرفه کیږي که یو څوک الف لام میم ووایي نو الله تبارک و تعالی په دغه وړه جمله او دغه لنډو کلماتو نوی نیکی ورکوي نوی نیکی دا خصوصیات یوازې د الله تبارک و تعالی د کتاب دی راځي دوستانو چې په دې ژوند کې په ډیر کم وخت کې په کم عبادت سره ډیر اجر لاسته راوړو او ډیر څه خپل کړو چې دا په قرآن عظیم الشان سره کیږي هیڅ کتاب د دنیا کې دا خصوصیت نشته ده رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خبره بل کوي د قرآن عظیم الشان په حق لباندې اقرا القرآن فانه یاتی یوم القیامه شفیعا لاصحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي قرآن ولولی فانه یاتی یوم القیامه شفیعا لاصحابه قرآن عظیم الشان د قیامت پورز باندې د هغه خلکو شفاعت کوي د خلاصون حل زلی کوي چا چې په دنیا کې له قرآن سره اړیکه ساتلې ده د قرآن تلاوت کړی دی په قرآن عمل کړی دی قرآن زده کړی دی دا خلک قرآن عظیم الشان د دې شفاعت کوي په یو بل حدیث کې بیا دا راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي الصوم والقرآن يشفعان روجا او قرآن عظیم الشان دا د خپلو خلکو شفاعت کوي دا څومره بهترین خصوصیت دی دوستان تاسو پوهیږئ دا قرآن کریم یو حافظ که دی په قرآن عمل وکړي حلال حلال او حرام حرام وګڼي حلال عملي او حرامو نه اجتناب وکړي د ده خصوصیت د ده په وجه به الله تبارک و تعالی د ده والدینو ته تاجونه ور په سر کی او داسې تاجونه چې د هغې تاجونو رڼا به د لمر د رڼا نه زیاته وي خو دا د قرآن عظیم الشان دی او حافظ په وجه باندې یو دینی عالم چې د قرآن عالم دی په احکامو پوهیږي په درس تدریس باندې یې مصروفه دی او دی په قرآن عمل وکړي دی به د قیامت په ورځ باندې د اویاو حتی تر سلو کسانو د شفاعت کوي دا څومره بهترینه خبره ده تاسو وګورئ دوستانو الحمدلله هر مسلمان کرامت لري شرافت لري عزت لري ولی هغه خلکو ته څومره ډیر مقام حاصل دی چې هغوی په قرآن باندې عامل دي دی. دیر څومره ډیرو خلکو شفاعت کولی شي د ټولې نړۍ انجینران راجمع که د ځان شفاعت نشي کولی نو د مور او پلار شفاعت به څه وکړي د ټولې نړۍ خلک راجمع که پروفیسران راجمع که دکتوران راجمع که ماسټران راجمع که مختلف برخو کې به زده کړې کړي وي د ځان شفاعت نشي کولی
ولې د قران عظیم شان یو حافظ چې په قران عمل کوي هغه د ځان څخه چې د کورنۍ د لسم دس مجرمانو چې مستحق د الله د عذاب ګرځېدلی دي د په وجبه الله تبارک وتعالی هغوی جنت ته بیوري د شفاعت به قبلوي. قران عظیم شان زمونږ استاد شفاعت کوي. کله کله زمونږ په ټولنه کې جنگ پیدا شي، جګړه پیدا شي، بیا هغې ته یو علمي نوم او رنګ ورکړو، څوک شفاعت کوي، څوک شفاعت کوي، څوک یې کولی شي، څوک یې نشي کولی. لومړنی شفاعت به رسول الله صلی الله علیه وسلم کې چې شفاعت کبرا مقام هغه ته ورکولی کېږي د قیامت په ورځ. الله دې زموږ د نبی اسلام شفاعت زموږ نصیب کړي. مجاهد به شفاعت کوي، د قرآن حافظ به شفاعت کوي، عالم به شفاعت کوي، قرآن عظیم الشان به شفاعت کوي، رمضان المبارک یعنی روژه به شفاعت کوي، او اطفال به شفاعت کوي، نبی علیہ السلام به عمومی شفاعت کوي، قرآن او روژه به د هغه خلکو شفاعت کوي چې له قرآن سره او روژې سره یې اړیکه نیولې ده. مجاهد به د خپل فامیل د خلکو شفاعت کوي، شهید. عالم به د خپل فامیل د خلکو شفاعت کوي، د قرآن حافظ د خپل فامیل د خلکو شفاعت کوي، اطفال چې وفات شوي دي هغه به د خپلو والدینو شفاعت کوي. په دې کې هیڅ نه وشک او شبهه نشته او نه پکار ده. کله کله زمون خلک همداسې ونښلي، پلانې صاحب به زما شفاعت کوي. نه، د دې ذکر په قرآن کې نشته، د دې ذکر په حدیث کې نشته. ده هغه څوک چې زمونږ شفاعت کوي موږ باید هغوی باندې کاملا عقیده او ایمان ولرو، دنیا کې ورته احترام ولرو، چې یو په هغې کې قرآن عظیم الشان دی، په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، په هغې کې مجشهید دی فی سبیل الله، په هغې کې عالم دی، په هغې کې حافظ د قرآن عظیم الشان دی. الله دې موږ ته په دې د عمل توفیق را نصیب کړي. دوستان، دا تر ټولو ډیره زیاته مهمه برخه ده. په یو بل حدیث کې راځي چې د قرآن عظیم الشان فضایلو باندې دلالت کوي. ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها روایت کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي: البيت الذي يقرأ فيه القرآن يتراءى لأهل السماء كما تتراءى نجوم لأهل الأرض. كم خلق چه پا كم كور كي چه پا كم محل كي چه ده قرآن عظيم الشان تلاوت كيگي ده أسمان ملائكو تدا كور ده سرو خانا أو زلان دخكاري لك ده زمك خلقو ده چه ده شپه پا شين أسمان كي ده وريز سمر رو خانا أو زلان دخكاري. ده ده قرآن خصوصيت ده. د بل هیڅ کتاب کې دا خصوصیت نشته دوستانو بغیر د قرآن عظیم الشان نه. دا کور نام داسې د نور شغلې پورته کیږي، او بلکې د الله له خوا نه په رحمتونو انوار راولیږي، او د هغې نښه او نښانه او اثر هم دا ده چې هغه د اسمان ملایکو ته همداسې روښانه معلومیږي. دا د قرآن خصوصیت دی دوستانو. انس رضی الله تعالی عنه وایي، رسول کریم صلی الله علیه وسلم ویلي دي: نوروا منازلكم بالقرآن بالصلاة وقراءة القرآن. تاسو خپل کورونا پلمانزه او د قرآن عظیم الشان په تلاوت باندې منور کی. په کم کور کې چې لمونځ کیږي او په هغې کې قرآن تلاوت کیږي هغه کورونه به د الله په رحمت باندې منور وي، په نور باندې به منور وي. منځونه دو برخې دي دوستانو. فرضي منځونه باید موږ او تاسو په مساجدو کې وکړو، با جماعت وکړو. سنت او نفلونه هغه باید په کور کې وشي. دې کې څو حکمتونه دي. یو دا چې زمونږ خویندې میندې د کور زنانه هغوی به سره یو احساس پیدا کیږي، اطفالو سره اولادونو سره یو احساس پیدا کیږي، ځکه موږ به په عملی شکل باندې او په نظریاتي شکل باندې د ایمان او اسلام د خپلو خلکو ته، د خپلو اولادونو ته، د خپلو ماتحتانو ته انتقالوو. زمونږ اطفال به پوهیږي چې په کور کې مو لمونځ کیږي، او دا زمونږ د دین اساس دی، او دا به سبب د رحمت الهی وي. تهجد په کور کې کوي هلته اجر ډیر دی، نفل په کور کې کوي اجر په کور کې ډیر دی، او حتی سنت په کور کې کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به په کور کې سنت کول. نو د لمانځه په ادا کولو په کورونو کې خپل کورونه منور کوي، و قراءت القرآن او د قرآن په تلاوت باندې خپل کورونه منور کوي. قرآن عظیم الشان هغه کتاب دی چې د کوم ځای لوستلی کیږي هلته الهي انوار او رحمتونه راوریږي. دوستانو، موږ باید دغه بهترینه برخه له دې څخه هیڅکله هم ځان محروم نه کړو. کوښښ کوو دوستانو چې هره ورځ په کور کې حد اقل یوه رکو، دوه رکو، نیمه پاره، یوه پاره د قرآن عظیم الشان تلاوت کوو. که دو کسه په کور کې په قرآن پوهیږو، که لس کسه په قرآن پوهیږو، ټول باید قرآن ولولو.
داسې نه چې په کال کې یو ختم کوو یا په دوه کلو کې یو ختم کوو، هغه هم چې کله مړی پکې وشي یا کاروبار شروع کیږي یا څوک یو طرف ته لاړ شي یا بیرته راشي، نو یو ختم به پکې وکړو. هر ورځ خپل کورونه د الله په نور باندې منور کړو، دا بهترینه خبره دوستانو. په کال کې یو ختم کول دا کومه خبره نه ده، هغه هم د بل چا په خوله باندې. کېدای شي ځینې خلک دا فکر وکړي چې لکه چې ختم نه مني، نه نه دا خبره نشته. زموږ هیله دا ده چې په کورونو کې مو باید هر وخت الهي رحمتونه او انوار راوریږي، هر ورځ تلاوت وکړي او قرآن عظیم شان له خیر او له برکت نه ډک کتاب دی. په لمانځه سره او د قرآن په تلاوت سره د الله رحمت راخپل کړي. تر ټولو بهترین عبادت هغه د قرآن عظیم شان تلاوت دی. نعمان بن بشیر رضی الله تعالی عنه وایي رسول کریم صلی الله علیه وسلم ویلی دی افضل عبادت امتی تلاوت القرآن، زما د امت تر ټولو بهترین عبادت د قرآن عظیم الشان تلاوت دی. څومره بهترین خبره، څومره ښایسته خبره. له تهجد بهترین عبادت، له نفل بهترین عبادت، له نور عبادات او حتی له ذکر او اذکار نه بهترین عبادت هغه د قرآن عظیم الشان تلاوت دی. نبی صلی الله علیه وسلم وایي زما د امت تر ټولو افضل او بهتر عبادت قرآن عظیم الشان دی، د قرآن تلاوت دی. ځکه په دې کې مونږ ته که مونږ په معنا باندې پوه شو، مونږ په تفسیر باندې پوه شو، په دې کې مونږ او تاسو ته د الله په احکامو باندې عمل کولی شو. مونږ او تاسو کولی شو چې په دې پوه شو چې الله تبارک و تعالی دلته ماته څه وایي. ځکه د قرآن تلاوت د دې داسې مفهوم دی لکه مونږ او تاسو چې الله سره خبرې کوو، الله مونږ سره خبرې کوي. تلاوت کوو، الله مونږ مخاطبوي. یا ایها الذین آمنوا، یا ایها الناس، اے انسانانو، اے د ایمان خواندانو، الله مونږ سره خبرې کوي کله چې مونږ د قرآن عظیم الشان تلاوت کوو، او کله چې مونږ او تاسو مونږ کوو نو مونږ له الله سره خبرې کوو. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. مونږ د الله سره خبرې کوو په مانځ کې، اياك نعبد واياك نستعين. دا سديري برخه د قرآن عظیم الشان د عبادتو. ولی د قرآن په تلاوت سره الله له مونږ سره خبرې کوي. دا څومره بهترین مجلس دی چې انسان او الله سره لګیا دي او خبرې کوي. مناجات چې سرشته ویلی کیږي، کله کله مونږ د مشرانو خواته کینو، د علمای کرامو خواته کینو، د نیکانو خلکو خواته کینو، هغې داسې ښایسته ښایسته خبرې وکړي، نصایح ووایي، مونږ ډیر متاثره کیږو. یاره ډیر ښه سړی دی او ډیر ښایسته خبرې مونږ ته وکړلې، زمونږ د پند لپاره، زمونږ د نصیحت لپاره، زمونږ د اصلاح په خاطر. یو انسان چې ښه خبره کوي څومره اغیزه کوي په مقابل انسان باندې. څه فکر کوي چې د الله خبرې څومره ښایسته دي. ومن اصدق من الله حدیثا، الله نه څوک رښتینې خبرې کولی شي، الله نه څوک ښې خبرې کولی شي. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا، هغه څومره ښایسته خبرې دي چې یو څوک بل الله د الله عبادت ته او د الله یووالي او د الله بندګۍ ته دعوت کړي. دا څومره بهترینه خبره ده دوستانو. نو دا بهترین عبادت دی، او بهتري په دې کې ده چې الله تبارک وتعالی له خپل بنده سره په خبرو باندې دی. موږ باید ته ډیر دقیق متوجه اوسو. د اجر په ارتباط باندې چې په څه شي کې ډیر اجر انسان ته ورکولی کیږي، په کوم عبادت سره ډیر اجر ورکولی کیږي، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي، ابي سعید خدری رضی الله عنه روایت کوي، الله تبارک و تعالی ویلی دی چې زه چې کله خپل انعامات او رحمتونه تقسیموم د قیامت په ورځ باندې، یو داسې څوک دی چې هغه لاس نیولی دی او سوال کوي چې یا الله پاکه ما ته جنتونه راکې، په ما رحمتونه وکې، یو سوال کوي. خو بل انسان سوال نه کوي، د قرآن عظیم الشان په خدمت کې مصروفه دی، د قرآن تلاوت کوي، د قرآن زده کړه کوي، د تجوید برخه کې خدمت کوي، د تفسیر په برخه کې خدمت کوي، د ترجمې په برخه کې خدمت کوي. یو دا دی، د مصروف دی، مشغول دی په دغه عبادت کې، او بل لګیا دی مسلسل سوالونه کوي. کله چې د قیامت ورځ راځي، الله تبارک و تعالی چې خپل انعامات تقسیموي، په نسبت د هغه خلکو چې ډیر سوالونه یې کړي دي، هغه خلکو ته چې ډیر سوالونه یې نه دي کړي ولې په قرآن مصروفه دی، ته الله تبارک و تعالی ډیر اجر ورکوي په نسبت د سوال کوونکي. هو سوال بم کوو، خو په تش سوالونو باندې هم نه ده دوستانو، عمل هم ډیر مهم دی. نو په قرآن باندې عمل او د قرآن خدمات
باعث د ډیرو احساناتو او د انعاماتو د الله تبارک و تعالی ګرځي. په قرآن باندې عمل کول دوستانو باعث او سبب د هدایت دی. دا حدیث دی عبدالله ابن عباس رضی الله عنه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ویلي دي: من قرأ القرآن واتبع ما فيه هداه الله من الضلالة وبقاه يوم القيامة سوء الحساب. چاچ قرآن ولست د قرآن په احکامو یې عمل وک، څه شي باندې چې الله امر کړی دی هغه عملي کړل، د څه شي چې الله ممانعت کړی دی له هغې نه ځان وسات. الله به درته په دنیا کې هدایت وکړي، قیامت کې به یې له خپل عذاب څخه وساتي. دا خصوصیت په قرآن کې دی دوستانو. که غواړو چې دنیا کې په هدایت واوسیږو، د سمې لارې خاوندان واوسیږو، له باطل نه وژغورل شو، او د دې تر څنګه د قیامت په ورځ باندې د الله له عذابونو څخه خلاص شو، مستحق د جنتونو وګرځو، نو هغه قرآن باندې عمل، د قرآن لوستنه او له قرآن سره اړیکه ساتل دي. الله دې دا توانایي او توفیق په موږ او تاسو کې پیدا کړي. بهترین خلق دوستانو څوک دي؟ یو زمونږ استاسو په فکر باندې فلانه ډیر مشهور سړی دی، فلانه ډیر معقول سړی دی، لوړ سړی دی، دا ډیر افضل سړی دی. یو هغه څوک دا خبره کوي چې نړۍ د هغه فکر ته، د هغه عقل ته، د هغه پوهې ته تر ننه پورې متحیره ده، چې هغه د بشریت لارښود محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی. یو زمونږ نظر دی چې د چا په هکله ورکوو، یو د رسول الله نظر دی چې هغه د چا په هکله باندې ورکوي. نبی علیه السلام داسې ویلي دي: خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. په تاسو ټولو کې بهترین انسان هغه دی چا چې قرآن زده کړ، وعلمه او بیا نورو خلکو ته وښود. دا تر ټولو خلکو بهترین انسان دی، د نبی صلی الله علیه وسلم وینا ده. او په بل حدیث کې بیا دا خبره د نبی علیه السلام وایي: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. هغه څوک چې د قرآن ماهر دی، ګوري دوستان، یا په الفاظ خاصه الفاظ وایي، په تجوید سره د قرآن تلاوت کوي، د قرآن عظیم الشان په تفسیر پوهیږي، په ترجمه په معنا باندې پوهیږي، په دې باندې عمل کوي، د دې لپاره هلې ځلې کوي چې خلق د الله دین ته، د الله بندګۍ ته، د الله کتاب دعوت کوي، د قرآن په ذریعه باندې دعوت کوي. مع السفرة الكرام البررة، د قیامت په ورځ باندې به دی د نیکانو ملایکو سره ولاړي. څه فکر کوي چې یو څوک د ملایکو په صف کې ودرېږي، هغوی باندې عذاب نشته، له هغوی سره حساب و کتاب نشته، او دیګ سره چې څوک ولاړ وي بې پوښتنې، بې حساب او بې کتابه به یې الله سبحانه وتعالی جنت ته داخلوي. دا د هغه چا خصوصیت دی څوک چې په قرآن باندې پوهیږي. په یو بل حدیث کې بیا دا الفاظ هم شته ده: څوک چې په قرآن باندې پوهیږي، په قرآن باندې عمل کوي، مع السفرة والاحکام. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي د قیامت په ورځ باندې به د ملایکو او د انبیاء علیهم السلام په صف کې ولاړي. نو دې کې به چاته شک پیدا کیږي چې څوک د ملایکو یا د انبیاء علیهم السلام په صف کې ودرېده، دی د جهنم ته لاړ شي، دته د الله عذاب او سزا ورکړي. هېڅکله دا فکر مه کوئ دوستانو، یعنی دی خامخا جنتی دی، ځکه په دنیا کې له قرآن سره اړیکه نیولې او په قرآن عظیم الشان باندې عمل کړی دی. راځئ دا برخه وګورو چې په ټولنه کې ستونزې دي، په ټولنه کې ناخوالې دي، په ټولنه کې بدبختۍ دي، په ټولنه کې قسم و قسم ډول ډول ستونزې او مشکلات شته. ده په عقیدوي برخه کې شته، په ایماني برخه کې شته، په اخلاقي برخه کې شته، ده د عباداتو برخه کې شته. ده لوی دښمن ابلیس را پسې لګیا دی زمونږ د بیدار کولو په خاطر باندې. خواهشات نفسانی را سره دي، نفسیات را سره دي، شهوات را سره دي. له دې ټولو نه د خلاصون لپاره، د ټولنې له ناخوالو نه، له بدبختیو نه، له تاریکیو نه، له ظلماتو نه د خلاصون لاره څه شی ده؟ یوازې او یوازې د الله سبحانه وتعالی کتاب دی. علی رضی الله تعالی عنه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مې واورېدل او داسې وویل: ستکون فتن کقطع اللیل المظلمه. ډیر زر به په دې دنیا کې فتنې شروع شي، داسې فتنې چې دا سیمه به ټوله ځان سره تیاره کړي، او دا فتنې به دومره عامې شي لکه د شپې تیاره چې څومره عامه ده، په هر چا اغیزه کړې وي. دا
دا فتنی و دا ټولنې او د جامعه هم دومره عام شي او دومره به اغیزناک شي او ژورې ریښې به ولري. نن تاسو وګورئ دوستانو، زمونږ د ایمانونو حالت، زمونږ د عملونو حالت، زمونږ د اخلاقو حالت، زمونږ یو بل سره د احترام برخه، یو بل سره د اړیکو د ارتباطاتو برخه، الله سره مو څومره په عبادت کې اخلاص دی، خپل منځي څومره اخلاص لرو، دلته په دې ټولنه کې یو بل ته مونږ څومره غلی یو، یو د بل وینو ته منتظر یو، یو د بل وژنې ته انتظار باسو، یو د بل توهین او سپکاوي ته انتظار باسو. ظلمونه دي، بدبختۍ دي، غصبونه دي، قتلونه دي، د وینو تویول دي، چور دی، چپاول دی، د زورواکو د زورورو په مظلومانو باندې حملې دي، د هغې د حقونو خوړل دي، د هغوی عزت پیمال کول دي، او داسې نورې ناخوالې چې نن یې دا ټوله جامعه او دا ټول انسانان دغې ناخوالو بدبختیو تر خپلې اغیزې لاندې راوستې. نه په یوه ټولنه کې، په یو هیواد کې، نه ولسمشر له دې نه خلاص دی، 200 مشکلات سره مخامخ دی. نه ته ولسکشر خلاص دی، نه ته وزیر خلاص دی، نه ته معین خلاص دی، نه ته والی خلاص دی، نه ته هغه خلک چې په زرې موټرو کې ګرځي له دې نه خلاص دی. د لس 15 باډیګاردانو په منځ کې روان دی، له دې تشویش او له دې مصیبت نه نه دی خلاص. کور نه هم داسې سیمټي دیوالونه او تکراري راتاو دي، له دفتره هم راتاو دي، نور وسایل هم ورسره دي، خو له دې مصیبت خلاص نه دی. په هغوی هم اغیزه کړې، په مونږ غوندې غریبانو یې هم اغیزه کړې. اقتصادي ستونزې، مشکلات، امنیتي ستونزې او مشکلات، دا ټول تر خپلې اغیزې لاندې راوستي. دلته بدۍ دي، دلته بدبختۍ دي، دلته ناخوالې دي، دلته نور جرایم دي. دا ټولې برخې چې کله مونږ او تاسو ګورو، نو مونږ او تاسو دغې د جامعې او د دې ټولنې ظلماتو تر خپلې اغیزې لاندې راوستي یو، هیڅوک له دغې نه خلاص نه دی. لکه شپه چې په هر چا باندې راځي او په هر چا باندې خپله اغیزه کوي، په دې کې بادشاه او ګدا یو شی دي، په دې کې مقیم او مسافر یو شی دي، په دې کې زورواکی او ضعیفه یو شی دي. دا اغیزه د دغه جرایمو نن همداسې عامه شوې ده. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره کوي چې فتنې به عامې شي، صحابي پوښتنه کوي، علی رضی الله تعالی عنه، ما المخرج منها یا رسول الله صلی الله علیه وسلم؟ دا الله رسولا، ښه فتنې راغلې، عامې شوې، خلق تر خپلې اغیزې لاندې راوستل، دا خلک باید ورته سملی، دا خلک باید دغې ټولو منکراتو، ناخوالو، بدیو، بدبختیو ته تسلیم شي، او که نه دغه د دې نه د خلاصون کومه وسیله شته؟ په څه شي کولی شو چې له دغې ناخوالو، بدبختیو نه خلاص شو؟ په کومه برخه باندې کولی شو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم یوه نسخه ښودلې ده. نه یې دوستانو زرې موټرې ښودلې دي، نه یې دوستانو ټوپکې ښودلې دي، نه یې سیمټي دیوالونه ښودلې دي، نه یې ډېرې پیسې ښودلې دي، نه یې غټ موقف ښودلی دی، او نه یې په دنیا کې مادیات ښودلې دي. یوه نسخه چې مونږ او تاسو له ټولو فتنو نه خلاصېدلی شو له هغې په وسیله باندې، نبی علیه السلام ورته وایي کتاب الله. هغه د الله سبحانه وتعالی کتاب دی. کله چې مونږ سره قرآن شته، نو مونږ له دې هر نوع بدبختۍ نه خلاصېدلی شو. ډلې، ټپلې، تنظیمونه، تحریکونه، نهادونه، دا مونږ ته نور هم ستونزې ډېروي دوستانو، دا زموږ مشکلات ډېروي. دا د مشکل حل نه دی. د مشکل حل په دې کې ده چې مونږ اساس ته لاس کړو، چې هغه قرآن عظیم الشان دی. په دې قرآن عظیم الشان کې خلاصون دی، فيه نبأ من قبلكم. نبی علیہ السلام وایي دا قرآن هغه کتاب دی چې په دې کې د پخوانیو خلکو تاریخ لیکلی دی. پخواني خلک د هلاکت وسایل څه وو، د نجات برخه په کوم ځای کې وه، ولې خلک هلاک شول، ولې خلکو نجات ومونده، ولې د ځینو خلکو تاریخ ډیر منفي را نقل شو، ولې د ځینو خلکو تاریخ ډیر مثبت را نقل شو. له منفي نه ځان ساتو، مثبت خپلوو. فی نبأ من قبلکم، په دې کې د پخوانیو خلکو تاریخ دی، او د پخوانیو تاریخ لوستل په دې کې یو لوی خیر دا دی چې مونږ له هغې نه ډېر زده کړې کولی شو. دا بهترینه خبره ده چې نړۍ مطالعه کړو، پخواني اقوام مطالعه کړو، افکار مطالعه کړو، عقاید مطالعه کړو، مشران مطالعه کړو. د یوې ټولنې د کامیابۍ بهترینه طریقه دا ده، د وسیله دا ده چې هم خپل اسلاف مطالعه کړي،
او د هغوی په نقش قدم باندې مخکې لاړ شي. زمونږ د ټولنې مشکل دا دی چې مونږ ته نه د دینی اسلافو تاریخ معلوم دی او نه راته د خپلو قومي او هیوادني اسلافو تاریخ معلوم دی. مونږ د خپلو هغه مشرانو چې زمونږ هویت یې جوړ کړی دی، زمونږ عزت او نوم د هغې په وجه باندې لوړ دی په نړۍ کې، مونږ خپل خلک هم نه پیژنو چې زمونږ اکابر زمونږ مشران څوک دي. الحمدلله مسلمانان و، مجاهدین و، غازیان و، د دې خاورې مدافعین و، په نړۍ باندې حکومتونه کړي دي، باتور خلک و. خو راځئ تاریخ مطالعه کړو او د هغوی نه یو څه شی زده کړه وکړو. دا زموږ لپاره ډېره مهمه ده. و خبرو ما بعدکم، او په دې قرآن عظیم الشان کې د راتلونکو خلکو حالات ته څه بیانېږي. کله چې موږ له قرآن نه بحث کوو، موږ ته داسې معلومات راکوي چې راتلونکی به څنګه وي. د دنیا مورخ، انساني مورخ، له ځان نه مخکې خبرې لیکلی شي خو راتلونکي نشي لیکلی، ځکه دی په راتلونکي نه پوهیږي اصلا. الله تبارک وتعالی تیر حالات هم درته مخې تک دي او راتلونکي حالات هم درته مخې تک دي. دا چې قیامت به کله راځي، تر قیامت دغه ټول مسائل قرآن عظیم الشان کې الله تبارک وتعالی موږ ته مخې ته ایښي دي، هم پخواني او هم وروستني. دا ډېر یو بهترینه خبره ده دوستان. وحکم ما بینکم، قرآن عظیم الشان د موجوده و خلقو لپاره حکم او قانون دی. دا خبره به نه کوئ دوستانو چې دا حکم د صحابه لپاره راغلی او دا آیات د یهودو په باره کې راغلی دی او دا آیات د منافقینو په باره کې راغلی او دا خود فلانی باره کې. نه نه، دا د مونږ کتاب دی، دا مونږ ته راغلی دی. عمر رضی الله تعالی عنه وایي: ان بنو اسرائیل قد مضوا وانتم تعنون یا امه محمد صلی الله علیه وسلم. بنی اسرائیل تیر شوی دی. دا کوم بحث چې قرآن د بنی اسرائیلو په عنوان او ادرس کوي، تاسو پکې هدف یاستئ. موږ پښتو کې یو متل لرو: وی لورې تا ته وایم او وینګورې ته یې اوره. کله چې یوه سپین سرې مور په کور کې غصه شي، اصلا غصه یې انګور ته کیږي چې هغې کوم کار غلط کړی. خو یا د دې وجې نه جنجال په کور کې جوړ نه شي، زوی خفه نه شي، جنګ جوړ نه شي، هغې ته نه وایي، خیرا لور ته کوي. خو هدف یې انګور وي. نو زمونږ خل به داسې وایي چې لورې تا ته وایم او وینګورې ته یې اوره. د قرآن عظیم الشان د تیرو امتونو د تاریخ د یادونې نه موږ ته دا یو هدف دی: له بدو ځان ساتو او په نیکیو باندې عمل کوو مخکې ځو. وحکم ما بینکم هو الفصل، دا بهترین قاطع او واضحه او روښانه کتاب دی. لیس بالحزل، دا د ټوقو او د قصو د مسخرو کتاب نه دی. ځینې خلک تنه قصې جوړوي، د پلانی قصه به راته ونه کړي. دا د قصې قصه نه ده، داستان نه ده، هغه درس ده، هغه درس عبرت ده. د نوح علیه السلام واقعه د عبرت درس ده، د شعیب علیه السلام، د هود علیه السلام، د صالح علیه السلام، د ابراهیم علیه السلام، د لوط علیه السلام، د اسحاق او د اسماعیل علیه السلام، د یعقوب او یوسف علیه السلام، د داود او سلیمان علیه السلام، د ایوب او د ذوالکفل علیهم السلام، او د نورو پیغمبرانو چې قرآن یادونه کړې ده. هغې کې حکمت دا دی چې د هغې په ژوند کې زموږ لپاره درس دی. واتبع سبیل من اناب الی، ته د هغه خلکو قدم پسې ځه، الله وایي چې هغوی ما ته راغلي وو. هغې کې حکمت دی. دا قصې نه دي، بعضې خلک قصه ته جوړه کړي، قرآن نه به قصې نه جوړوي. او دا د ټوکو کتاب نه دی. د قرآن هره خبره الهی امر او حکم دی، یا په اوامرو کې یا په نواهیو کې. من ترکه من جبار قسمه الله، چا چې قرآن عظیم الشان د سرکشۍ او د بدماشۍ او د خپلې زورواکۍ په سلسله کې پرېښوده، قسمه الله، الله به یې ذلیله کړي او میده به یې کړي. ځینې خلک ډېر غټ خلک دي، او قرآن ته دا د دې زمانې کتاب نه دی. قرآن اوس موږ قرآن ته چیرته وزګاریو؟ موږ خبرونه اورو، دنیا په کوم حال کې ده؟ ولا مولوی صاحبانو، تاسو هم عجیبه خلک استئ. قرآن خو د موږ کتاب دی، تلاوت به کوو، تاسو بس د قرآن کار کوي، موږ به خبرونه مبرونه اورو، سیاست کې به ګوتې وهو. جاهل بسی او د جاهل به سیاست سي. د جاهلانو خو دغه سیاست دی چې وطن راته په شرمونه وشرمو. خلک وایي ماشومانو ته یې ورکړو نو له خاورې ډک کار شی. نو د جاهل خو دغه سیاست دی، قاتل ته جوړ شي، غاصب ته جوړ شي، خېټه لوی شي، نفس لوی شي، سب متعصب ته نه جوړ شي، قوم پرست نه جوړ شي. د الله د بندګۍ په ځای باندې بیا د قوم په عبادت باندې ونه خلی.
دا خود جاهلا و سیاست دی. ایمانی سیاست، اسلامی سیاست، قرآنی سیاست مخی گچ اتحاد و اتفاق دی پٹولن کریش. دا جو حلا و سیاست دا جو ٹول لگا دا مگکو پا سروی کی پٹ دی. دوربین پلاس کی دے لس منزلہ تخیج و بیاغی نا دا خار و دا ملک و دا ملت و دا خلق و دا رعیت وضعیت پا دوربین باندی گوری. داوی منگا سیاست مدارانیو او منگ پا دے و نظام و خلق و باندی حکومت کو. لخلقو نا دا فاصلہ نی ولی دا. تا خلق نوینی خلطا نوینی تا پا سیاست سپوئے گے. و دا قرآن مقابلہ کی ولاری. من قسم من ترکہو من جبارن قسمہ اللہ. چاچی قرآن د خپل زور واقعی او سرکشی په وجه پرې خود الله به تبا کی والله به ذلیل کی. ومن ابتغى الهدى فی غیره اضله الله. چاچی د قرآن عظیم الشان نه غیر په بل څه کې هدایت ولټولو، په بل کتاب کې، په بل قانون کې، په بل دستور کې، اضله الله، الله به بیلاری کی، الله به گمراہ کی. او دا گمراہی دا چی دا ہدایت کتاب پر ایک دے او بل کتاب پس روانی ہے، دا پا خپل یا وستر او لوی گمراہی و بیدینی دا. هو حبل اللہ المتین. قرآن دا اللہ تبارک و تعالی سر درابطے هاگ قوی وسیلہ دا چی حس نشکی گی لنفسام لها، هاگ نشکی گی، هاگ نجدا کی گی. قرآن زمان رابطه لالله سر جوڑه بی. من با هر وقت که ده الله لحکامو نخبریو، ده الله لعوامیرو بخبریو، ده الله سبحانه و تعالی نواهیو چه بخبریو، همیشه بطه نخبریو انشاءالله که من لقرآن سر پاڑی که کیسو. هو حبل الله المتین. ده هاغ رسی ده رابطه هاغ وسیله ده چه هیچ کل ده انسان او ده الله ترمنزه انقطاع نرازی، او ده هاغ مواصلاتی شبکه ده چه اچ کله داسې ځینې پیدا کیږي چې انتن به په یو ځای کې کار ونه کړي. دا په هوا کې هم کار کوي، کله ساحه پورته شي هم کار کوي، که د غرونو په منځ کې هم کار کوي، که په سمڅه کې هم کار کوي. دا د تا د دغې جدید ټکنالوژۍ انتن ته اړتیا او ضرورت نه لري. له الله سره رابطه ساتئ او دا غږ همیشه الله ته رسیږي او د الله د رحمتونو دروازې به درباندې راځي. انتن ورکوي هلته. داس دا لنډه خبره ده دوستان. و نوره المبین. قرآن روخان رانا دا. و ذکر الحکیم. دا قل منده کتاب ده، دا ده پوه کتاب ده، دا ده بخاره کتاب ده. و هو السراط المستقیم. قرآن ازی مشان سراط مستقیم ده، دا سما لار ده. من به هیچ کل بیلاری نشو، کمراح بنشو، خطا بنشو. اللح سر با متل علی کوی او اس کل با ایمانون خطا نشی. وهو الذي لا تغيض به الاهواء. ده هغه کتاب دی چې فکرونه نه خرابوي. کله کله بعض خلک وایي کنه ځینې خلک پیدا شوي دي بس هر څه کې به د قرآن مخې مخې ته کوي، پام کوي چې خبرې ته غوږ کې نه دی. عجیبه ده، قرآن درته مخې مخې ته کوي، پام کوي چې خبرې ته غوږ کې نه دی. څه شي ته غوږ کېدو؟ بستان مبارک شریف ته، ګلستان شریف ته، پنجو گنج شریف ته. ماشاءالله، یعنی دا لکه چې الله نازل کړي دي. پردی کلتور دلته په ما باندې مسلط کوي، د پنجو گنجو، د بوستان او د ګلستان او د بل او د بل او د بل په نوم باندې د انسان کتاب را باندې مسلط کوي او د الله له کتابه مې لرې کوي. د الله په کتاب کې چې په یو حرف ماته لس نیکۍ الله را کوي، له هغې نه مې محروموي او پردي شعرونه را باندې زده کوي. مثنوي مبارک، قرآن مبارک دی، بوستان مبارک، قرآن مبارک دی. په دې کې اجر ده دوستانو. له قرآن نه مسایل یاد کوي، چا پښتو شعرونه مخکې اچولي، چا د انګریزي شعرونه مخکې اچولي، چا د عربي شعرونه مخکې اچولي دي، او چا د فارسي شعرونه مخکې اچولي دي. ولې قرآن نه یادوو دوستانو؟ ولې مو قرآن تر کړی او پرېښی مو دی؟ لا تغیض به الاهواء. دا زمونږ فکرونه نه هیڅکله هم نشي خرابولی. ولا تلتبس به الالسنه. په دې ژبې نه ستړي کیږي. ګورئ، تجربه به ده الحمدلله مسلمانانو کړې ده. تکرارا قرآن وایو. ځینې خلک شته چې په لس ورځو کې، پنځلس ورځو کې، په شل ورځو کې، په میاشت کې یو دفعه د قرآن عظیم الشان ختم کوي، بیا شروع کوي. په دې ژبې نه ستړي کیږي، په دې ژبې نه ګډې وړې کیږي. د انسان کتاب ترې سړي په سر درد راځي چې هر څومره قوي کتاب لیکلی وي. ولا تتشعب معه الآراء. په قرآن باندې د خلکو آراوې، علمونه، فکرونه، عقلونه نه مړیږي. څومره چې په قرآن کې دخیل پاتې کیږي، همدومره په علم کې وسعت راځي. انسان وایي چې
بیا مې کتلې نوی نوی معلومات تا ته قرآن په هر حالت کې درکوي، په دې سړی مړیږي نه. ولا یشبع منه العلماء، او له قرآن نه دینی عالمان نه مړیږي. څوک چې په دین پوهیږي، په علم پوهیږي، علم ورسره وي، هغه په قرآن نه مړیږي. تکرارا لس ساعته د ورځې لګیا یي، علما شتره موږ یې ګورو، لس ساعته دولس ساعته د ورځې لګیا دی تفسیر کوي، په رمضان المبارک کې لګیا دی، شپږ اووه ساعته لګیا دی تفسیر کوي. نه له قرآن نه مړیږي، نه یې خوله وچیږي، نه بل مشکل ورته پیدا کیږي. دا د قرآن برکت دی. ولا یمل له الاتقیا، متقیان خلق د قرآن اورېدو کېناستو ته نه ستړي کیږي، خوند ترې نه اخلي، لذت ترې نه اخلي. دا د تقوا یو بهترینه برخه ده. ولا یخلق ولا کثرت الرد، او قرآن په ډیرو ویلو تلاوت کولو نه زړیږي. چې یو ځل یو مسلمان ختموي، بیا سمدستي شروع کوي قرآن زړیږي نه. دا نه وایي چې دا مې لوستلی یو دفعه، اړتیا ورته نشته، بیا بیا ورته اړتیا پیدا کیږي. ولا تنقضي عجائبه، د قرآن عجایبات هیڅکله نه ختمیږي. څومره چې لولوي تا ته نوي نوي معلومات درکوي. په سلګونو تفاسیر د قرآن عظیم الشان لیکل شوي دي، او هر مفسر د خپل علم سره سم نوي او عجیب معلومات له قرآن عظیم الشان نه انساني جامعې ته وړاندې کړي دي. دا د قرآن خصوصیات دي. وهو الذي لم تنتهي الجن سمعته، دا هغه کتاب دی کله چې قرآن جناتو پیریانو قرآن واورېده، او بیا یې د قرآن عظیم الشان د اورېدو نه بعد دا خبره وکړه چې انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا احدا. په سورت جن کې، په سورت احقاف کې دا غي بحث وشو. داسې کتاب مونږ ورته چې ډېر عجیبه دی، عقاید اصلاح کوي، اعمال اصلاح کوي، ټولنه اصلاح کوي. مونږ په دې پوه شو چې الله واحد او لا شریک ذات دی. دا د قرآن عظیم الشان د هدایت کتاب دی. من علم علمه سبق، چا چې د قرآن علم یاد کړ، دی به تر هر چا مقدم او مخکې وي. د قرآن د حافظ څومره قدر وي، د قرآن د مفسر څومره قدر وي. ډېر لوی عالم دی، په قرآن پوهیږي. الله تبارک وتعالی دې مونږ په قرآن باندې پوهیږي دوستان. ومن قال به صدقه، چا چې د قرآن نه خبره کوله، دا رښتینی خبره ده دوستانو. هر چا چې د قرآن عظیم الشان آیات درته ووایه، شک پې مه کوئ، ځکه دا بیا په قرآن کې شک دی. دا بهترین کتاب دی دوستانو، د شک کتاب نه دی. ومن حکم به عدلا، چا چې په قرآن پریکړه او فیصله وکړه، دی عادل دی، دی منصف دی. زمونږ بعضی خلک په مجلس کې چې کینی، بیا بعضی وخت کې مولوی صاحبان په جرګو کې ناست، د حق خبره به کوي. هغه که رښتیا عالم وي، نو خامخا به د حق خبره کوي. او چې هغه تا جرګې ته د منحیث دی او عالم راوستی دی، خو هغه مجبور دی چې د حق خبره وکړي. هغه تا ته د قرآن فیصله کوي، ټیک ده، د تا به په کې هغه وخت کې سمه ده چې تا ته به په کې یا ګټه وي یا بنی د دنیا. خو که وی منی، د آخرت ګټه دې شته، خو عالم به تا ته خبره کوي. او چا چې د قرآن نه خبره وکړه، د عدل وکړه، د انصاف وکړه. د قرآن نه غیر خلق تباه کیږي، ګړنګ زمونږ تیږي دي، زمونږ تړي دي، زمونږ پلاني دي، زمونږ دا دي. خلک په دښمنۍ واړول، خلک چور کړل، خلاتونه راټول کوي، خراب مالونه تینا حلال کوو، پسونه حلال کوو، کور کې به مګک به تذکری ګرځي، پردې جرګه کې چکی نه سیو، بیا پسونه ته ناستی د منګي خړې وبې په کور کې ورته رسیږي نه. پردې جرګه کې جنگ سنگ راوړه، نمونه هم ورته نه ورځي. اخکر چې په جوړ دی هغه راته راوړه، هغه پیل چې په جوړ دی هغه راته راوړه. په پوهیږم پې نه مه کوئ دا کارونه. قرآني احکام په ځان تطبیق کې چې تاواني نه شي دوستانو، عادل او انصاف هم په منځ کې وشي. ومن عمل به اجرا، چا چې په قرآن باندې عمل وکړ، الله تبارک وتعالی خامخا هغه ته اجر ورکوي. له اجر نه خالی نه دی، په قرآن عمل له اجر نه خالی نه دی. ومن دعا الیه هدیه الی صراط مستقیم، چا چې خلق قرآن ته دعوت کړل، الله به درته هم د هدایت لاره وښیي، ده ته به هدایت وکړي. دوستانو، مهمه خبره زموږ لپاره دا ده چې قرآن عظیم الشان زموږ او ستاسو لپاره مقتدا دی، زموږ رهنما دی، زموږ لارښود دی. تر څو مو چې قرآن عملي کړی نه دی، او قرآن مو د خپل ژوند مقتدا او لارښود او رهنما نه ده ګرځولی، هیڅکله به زموږ ټولنه له بدیو، له بدبختیو خلاصه نه شي، نور به هم پسې خرابیږو. درنو مینوالو، زمونږ د خپرونې وخت تر همدې ځای پورې و. تر څو چې بیا ستاسو دران چوپل ته راځم، تر هغې مو په لویو بخونکو څښتن تعالی باندې سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.